السلام علیکم ملګرو، یو ځل بیا زما کریکوډ لیګلن فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوو. نن د هفتې ریز د 16 اکتوبر 2021 دا تاریخ دی او د ویډینګ د ولیمې اینڈ د بارات ډے ده. د نظر علی اینڈ یاسر علی سنز آف نصر الله خان د مثل خان ما محل امیر جان خیل د کوټ لیکلان هغې کور طرف ته دغه د را کوش ولو لاندې سو او دې ځاینه به انشاءالله بیا جان روانېږي. او دا د واده پروګرام لاندې طرف ته په حال کې دی، په مغلی اعظم ویډینګ حال پیر پیه سره. لاسټ ټایم مو هلته تللي وو واده پروګرام، عام تاسو ته مو لږ ریکارډینګ کړی وو. او نن د خیر سره بیا به د ګوډي د کلي خلک دا به د جان په شکل کې دې ځاینه روانګي کوي. هلته به ویډینګ حال ته سي، دې ځاینه کلي نه چې روان شي نو ځای په ځای به سټیم کوي. او خپل چې کوم روایتي بلبله دی مو یا د خټکو شاډوله ده، ځای په ځای به لکه سټے کوي. او هغې ته به مو هم بریک لګوو، انشاءالله تاسو ته به هم پکې ریکارډینګ کوو. دغه مخامخ جی بسم الله خان مده کور دی، بس خلک څه دلته کې راغلي دي، څه مخکې وتې دي، مو یې ورته دلته کې حاضري وکړله انشاءالله. او کمپلیټ ویډیو ریکارډینګ به درته پیش کوو په دې خپل نیټورک زما کلی کوټلي کنان باندې. زموږ د طرف نه د بسم الله خان مده چې څومره فیملی ده، ټولې فیملی ته دا د واده خوشي ډېر ډېر مبارکباد. ګوډي تیار دي دغه جی په دې روسا په سامه روسا نه نه په هغې هر څه د اکبر ده تو خو سیټ ده نو ځي منتظري دی څنګه لگا بس رولو جی تاسو ته حاضري مو وکړه سټینډ اپ السلام علیکم. څنګه چې شبیر روم سي طبيعت صحیح ده جوړ شکر الحمدلله فضل صحیح بس اول به کې سٹارټ ته وایو نو که بیا به مخ کې سودی خیر سره. بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ راغلی یو ماشاءالله شاید خوشیری ده. ای مسلخان استاد ادو زمانو ودونه دي یا سیر او نظر نظر الله پاک ته خیر سو کی بس پروگرام ان شاء الله خیر سره شروع کوو ولا ده. شبیر بای رولو او هغه چې کوم دی بس خپل خدمات انجام وي او انشاءالله ګورو که نه چې مخکې څه کېږي. امید لرم چې تاسو به انجوی کړئ خیر سره او پروګرام به صحیح کېږي که نه. او دا خو صرف شروعات دی، انشاءالله وروسته پورې به پروګرام چې څومره مخکې سي مزه به پرېږدي خیر سره. لاره به کلي پخه لو ځای په ځای به سټې وي بالکل. او هغې نه علاوه چې ویډینګ حال ته ورسو هغه ځای کې به کمپلیټ ولیمې پروګرام چې څه وي هغه به امید لرم په ټولو وي وسته چې انشاءالله تاسو به ښه انجوی کې. مو تر نه بیا تاسو ټولو ته دا وسلم ډېره مېرمن وته فیملی ته ټولو ته مو تر نه ډېر ډېر مبارک شه ډېره مېرمن وي په مخه مو شاپه لاس پر اسلام علیکم. بس مخکې چې لږ کلیپ کې خبرې وایي سم سره په خبرې کوو صحیح شو په مخه نو بس دا دی خیر سره سید اکبر د پکې خبرې وکړي انګلینډ نه راغلی برمنګم نه. او کمپلیټ ویډیو کلیپ به درته ریکارډینګ کوو. پرویز لالا مو سره دی السلام علیکم. دا دی واده ګوډي دغه ده تیار دي ممرض ہے خیر ہے جی ٹھیک ہے جی دو گوڑی تیار بھی ان شاء اللہ دو وہ جانچ کی بے خیر اثر دے دینا روانگی کی یو دو گوڑے دے یو دو موٹر دے یو دو موٹر دے پی کے نظر ہاں خیر بھی روانگی کی ہے
مامریز خان السلام علیکم ویلکم بیک ٹو زماکل کوٹلی گلان یوزلی بیار گلا راشی سو کی چگورے بس لائک کی شیری کی ولا خبر دا جمی ضرور زمون ودول دی خیر اسا ولا دے بخیر خوشالی ہوگی جو سو کی گورے علام مال شاہ چار مخا کو دیر من میرا بولی بول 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 ما بکی نو زاد دے بکی خوا خیر گرام دی ان شاء اللہ بس جو خالق پکی شوتا نو سی کنا سایہ یا السلام علیکم کتون کو ٹولو دے کمج دی ویرونو ودون دی دی مسلا خون دی زمانو او ٹولو مے طرف تو سی ٹولو مبارک شاہ خدی دی خیر اسا ہو کی نن بس خود ڈولے اگا دے دوران دے خیر اسا خدا پکتی خیر اسا بو مجھے رومو والی خدا پک حصہ دیسی نمو خدا خبر ما کی خدا پکتی خیر اسا ہو کی تو سی مبارک شاہ دی مجھے مبارک شاہ او بس ٹول کتن کو تو مبارک دی میرا میرا بولی میرا میرا بولی الا کم جی دا پخیر اے بچا السلام علیکم پخیر صحیح سلامتا صحیح بس لتا خیر ابو کی بایون بجو دل کا نند خیر اسا حضر علی او جکم دا محمد یاسر نن جکم دا ڈولا دا خیر اسا ہول کی او سو میں انگلینڈ ولا مچ گوری اگے ٹول تا جکم دا ڈیر ڈیر جکم دا او سلام یاما او مجھے پر دا او کوے او جو سوک میں گورے چھو کم سو مجھے چھو کم ملگری اگر ٹول دا دا سلام یاما او لگا چھو کم دا زو امید کم اچھتا سو بڑیر دا پروگرام خاش او بیگاموں میں پروگرام کرا امید چھا بودا سو خوشی ہوئی او چھو بس مجھے پر دا او کوے او لگا چھو کم دا اللہ پر خیر ہوشی او سخب سخب پیر سے رونے شی او ٹول دا دا سلام خاتا ہے جی صاحب السلام علیکم السلام علیکم جی سگے بخیر رولے طبیعت شده السلام علیکم مبارک شه بس یو منٹ مصطفی کی خبر خیر اوسے رورا مسافر ہے مسافر سمر دی لیدون کی کتون کی ٹھڑو تے مو دی طرف نوں برکی جی سگا سوچ چھ بھولا منے خوشحال جی سو خپا کی جی دوڑ تے دی برکی جی سگا کہ مے چا سردا آگا نہ کو مسافر تو مکہ مکہ کمنٹ کڑا دے بیا مو تے کو علام روز لرا تو چھ سدی دے تو دے برکات اے مو اس پک کمون لشتا اے یا لا دے تو سے دو گونی دی سلام علیکم میرا میرا بونی جی بس تو ٹھولی فیملی تے دی نظر السلام علیکم ایڈوانس کی مبارک باد مبارک ہے مبارک منٹ پہ کے بیانوں کا ڈیرا میر بونی شبیب بھائی چتر رول لے سمرا کتن کی چدی کمون پس خبر کی پوتی ہے موفر لینا سو خبر کی پوتی خپان شے او مدو کور گون سم پریشر بھی سمجھ مورے بھی کرے کہ بے سڑا یہ رہی رشی سمرا کتن کی چدی بس غیر تا د متر خبر دن دی ڈیرے زائے مو وڑی کی ورور بیٹو ڈیرا میر بونی بس نیک دوگونو کی میوت سوتے او با شبیر بھائی رغل دے کلپ بے کلپ بو تو سوتا چھ کوئی ویڈیو کئی لائک کی شیئر کی سبسکرائب کی دیر امیر بونی میرا بونی جی ہاں مما تھا پکی سو بسم اللہ کو مزہ دوست لوس میں مجھے بخیر علی مما السلام علیکم وعلیکم السلام تو نن جی دی غٹے خوشی رزق جی دی میرے ملکرے چھ کوئی مسلحون مجھے عبداللہ دے مجھے گوانڈی دے مجھے عرصے غرور مو دے اگر دے زمانوں وہ دونے دی والا اللہ دے بخیدہ سلا دو وہ دے ترسارا کی ار قسم دے مشکلات نہ دے خودے مجھے بخیر سو پس رو والی صبح چھ دو فالک دیکھ موجود دی یا سوچے بار موجود دی سوچے دو گوری تو دے مشتر اپنے چھوندہ دے مسئلہ خون دے زمانوں وہ دونے مبارک شاہ دے خودے پامون شبیر تے دے سلا والی میرا بانی جی دیرہ میرا بانی میرا بانی یہ علاقہ سا یہ بگی بس خیر سر دے جولے ٹیم دے اور بس تقریباً 10 بجے 9:30 بجے وہ جان جرو نہ ہو خیر سا بس آر سے بخیر سے ہو بس جولے دے خدے بخیر سے ہو کہ وہ چسو کے گوری بس اٹولو تر ڈیر ڈیر براکشی بس کسی نے ڈیر خوش ہو ٹولو کلی والا او سمرا مسافر چ دی چاچے مسرا تا اولو کو ٹولو ڈیر امیر بونی اسپیشلی دی آگے خال کو چاہے مسرا تقریباً دے ٹکٹ ہی آفس چلے انگلینڈ سارا منہ سارا رول لوں
تقریبا 25-30 کسانو چې هغه موږ خلکو ټیکټ یو خسته رول لو خپل ټیکټ خاص کې پیسې خاص کړي ټایم ځای کورول لو هغه ټول ډیر امیر بولی ډیر امیر بولی دی بس فوټو سیشن دی ودر ټول ودر چې په کې کوم فوټو دی نو ټول ودر ټول دی سٹور دی دی ویډینګ پکچر دی یو ویډیو سپورټ یو خبرې خیر سره ته کمپلیټ ویډیو پیش کوو زه السلام علیکم کتون اوریدونو دا یجیش مشلخان زمان ودونه دی نظر رحمان و نظر علی نظر علی خطول کسو کوله کنا طولتا مبارکی اصیر واده ده طولتا مجمع مبارک شاو کسو که کوله اللہ مخشوال آباس دا دا چینل جده زمان کرا کتلی کلان سبسکرایب کې شیر کې لایک کې او ډیډ سلامونه او ټول ته په شنو راځه کنه موکړي په ټول ته ملي مګر دا سلام والا دې ودې خیر خیر سو کی موږ ته سپیشل پاتې شو دې ودې تا منځه ورته پاتې شو مو ودې تا سپیشل بس ټول ته دا سلام ډیر مې ربا دې بالکل ماشاء الله کو عثمان چپ والا دې مو نه څنګه پټ پټ کې السلام علیکم ټول مسافر ته دعا سلام نن دي خیر سره ډولې ریس د مو ورونو یاسر او نظر ور ډولې ریس د شبیر بای پیراغله ریکارډینګ کی تاسو ته ټول امید ده چې تاسو ټول وو خوښ دې شه ټول ما در په ټول ته دعا وي ته به دي خیر سره به کړی ما به هیڅ لکه خیر نه بعد نه شپاس می نه بعد دا سعید ان شاء الله دې به لکه دوم دی اجي سی به لکه زبره مثل خان ما عثمان او دې به دې میاش بعد
حجی دی خیر اسرا مو یا تاسو اپارټمن کلیپ ریکارډینګ کو په دی ویډینګ پروګرام کې او دوینې د ګوډي یا ویلوډ دی د 10 بجې دې ځنه کلی نروانګي کوي او مو یا تاسو هغه پوری لکه د اپارټمن کلیپ اپلوډ کوو دې نه بعد به په پارت 2 کلیپ تاسو ریکارډینګ پیښ کوو نو ان شاء الله کوشش وکړو دی خیر اسرا دې نه مو یو ځنه روانګي وکا مو یو سره به لکه د خپل چې کوم مو یا د کوټلی کلان اډا ده هغه زینه بو جوائن کی جو ور سره او مزید بو مخکتا لگا تا سره ریکارڈنگ پیش کو نو بس دو ویڈیو انجوائے کوی جی ونس اگین دی مصلح خان مدی فیملی تا دو دی ودو خوشی ډیر ډیر مبارک باد اوس بو پکې دما اولو ان شاء الله پارت 2 کلیپ سره بیا رسو نو بس مو یا چینل ګوره یوټیوب او ویڈیو انجوائے کوی اجازه تا خلو الله حافظ والله پامون Thank you.